یو داس بیان کول مستا سو په مخ کې غرض ده. یو د تراو باس چې دا شل رکات دی او کات رکات دی، او دویم دا چې په مونږ کې ستاسو د نیت تړلو څه غرض ده، او په دې مانځ کې بیا تاسو خدای نه غواړی څه او وایي. رومبنه باس دا دی چې عام طور باندې زمونږ په دې ملک کې تاسو خیال وکړئ، بلکې نظم په ملک په تمام عرب ممالکو کې، خاص طور باندې په مکه معظمه کې او په مدینه منوره کې شل رکعات تراوی. بعض حضرات کی زمون په دې ملک یا نور ملکونو کې چې اغي اتر رکعات تراوی، منشا د اختلاف څه شی ده؟ اسی په خبرو خو به پوهېږئ، امید دی پوه خلق یې، ځکه چې ټول عمر الیکشن هم کړی دي. دا لیډر مزاج خلق سی په خبره ډېر ښه کوي. د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نا تراوی په جمع باندې صرف دریش پہ منقول، روایات د تراو چی دی اغا دا اتو رکاتم شتا او دا شلوم شتا او دا سلویختم شتا. لن لن در توائم چی دریش پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراوی صحابہ او تپ جمع وکړي او په سلورم شپه صحابہ په انتظار ناستو او حضور علیہ السلام ورته روان و. سبال صحابہ او تپوسو کوچ، یا رسول اللہ مونږ بهګه انتظار کولو تاسو تراو ته روان وته. حضور علیہ السلام فرمایل چې کنن شپم زراوته وي نو دا تراوی به پتا سو فرض شوه، زکه چې د پیغمبر دوام په یو عمل باندې دا موجب د فرضیت ګرځي. نو زم بیگا ذکر او نوتم چې دا تراوی پتا سو سنت پاتې شي او فرض در باندې نشي. ما په خبره پوه شو. بلا خبر دادا چې د حضور علیہ السلام دور خو په دې رنگ باندې تیر شي. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دور خلافت شو هغه هم په دې رنگ باندې، د عمر فاروق په دور کې چې روزه رااله نو صحابه ټول په مسجد نبوي کې جمع شو او عمر فاروق انتخاب دا اغا امام وکړو چې چاته قرآن ډیر یاد اغا دی مخکشی او شل رکعت تراوی دی. د عمر فاروق تمام دور خلافت چې دی اغا په شل رکعت تراوو باندې تیر شو. اوس زمونږ په دې ملک کم حضرات چې د اتو رکاتو قائل دي نو اغي داوی چې د پیغمبر عمل د اتو رکاتو او دا د شلو عمل چې دی دا د عمر فاروق. اوس عزیزانو دا علمی خبره ده چې قول او فعل د صحابي دا په باب د مالا یو قلو کې محمول وی پسې ما باندې. صحابي چرې د ځانه کار نه کوي، چرې ځکه چې صحابه ټول معیار د حق
دانن چتا سو د قران ختم وکړو یا قران ته د خدای کلام وای یا ځان ته مسلمانان وای دا ټول د صحابه برکت ده زکا چې صحابه چې دا د پیغمبر نه برای راس اخس کون کیو د دین برای راس اخس کون کیو د قران برای راس اخس کون کیو افعال اقوال اطوار د پیغمبر دا برای راس نو نن چې کوم نقشه د اسلام تاسو ګورئ او تاسو په مخ کې پرته ده نو دا د صحابه وجه دا ثابت شي چې صحابه هم په منځ کې خیانت کون کیو یا صحابه هم په منځ کې غداران نو بیا تا ما سره چې کوم اسلام دے دې څه ګارنټي کېدی شي چې دا صحیح هغه اسلام دے چې کوم پیغمبر دے کېدی شي الکه ما یو خبره وکړه او دا زما خبره چې دا تاسو ته تا د ارشاد نقل کړه نو که زما خبره به صحیح الته تصور کې چې اول اعتماد به په دې ارشاد کې یا په دې امام صاحب دی کې ٹھیک ده جی په دې مولانا روح الامین به ته اعتماد کې چې دا دې چې څه وایي بجلیګر ملا هم دا ویلي او که ته ووایې چې دا غدار دی نو زما خبرې څه ګارنټي شته چې دا به صحیح تاسو ته نقل کړي کېدی شي د پکې د ځانه څه ګډبړ کړي زما په خبره پوهېږي که صحابه په منځ کې خائنان او غداران تصور کړي شي نو بیا ستاو زما منځ کې چې کوم اسلام پروت دی د دې اس ګارنټي نشته چې دا مغه اسلام دی چې کوم د اسمان نه راغلی او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته پیش کړي نو صحابه الصحابه كلهم عدول صحابه چې دا ټول عادلان دي او صحابه معیار ده دا ما ویلی دا زما خبره نه ده دا د پیغمبر سردار کونین خبره ده فرمائی چه اصحابی کن نجوم بے ایہم اقتدائتم احتدائتم زما صحابہ پسان دستور دی آری او پسیم چه اقتداؤ کرا دغا سیلا تاسو خیال را نو صحابہ چی دی دا معیار دا حق زمونگ دا ایمان دے چه پیغمبرنا پاتشو دین صحابہ تابعین تبا تابعین ائمہ مجتہدین ائمہ مفسرین علماء کرام دا مغه رنگ دے چې کوم اسمان نه نازلو نو صحیح تر مونږ پورې دے خلق په واسطه را رسید نو اول بدا ایمان غنای چې صحابه چې دی دا معیار ده ځان نه بد شیاغان ورونه نه جوړوي شیا زمون منځ کې څه اختلاف ده شیعگان وای چې د حضور نرستو خلافت حق د حضرت علی او ابو بکر صدیق واغس نو پدې زمونږه داغي جګړه ده نو زما ورترا جګړه نه کوم او زه ورته دا وایم چې تاسو په ایمان وای چې کم سړی په کور کې خپل ښځې سره فیصله نشي کولای خپل زوی سره نشي کولای خپل لور سره نشی کولای هغه دا حق لري چې نن نسور لسو کال رستو د صحابه فیصله وکړي الکه خوار شستا خزای رړای ګډه دا ټوله ورځ بار ګرځي پاغه باندې دې سیبا قابو ناراضي او داغه سره فیصله نشی کولای ته نن نسور لسو کال رستو لاړی د ابوبکر او د عمر او د عثمان او د علی فیصله تکه داغه د فیصله حق د چا دی سردار کونین فرمائی انما انا لکم مثل الوالد لولده اے صحابہ ز تاسو د پارا په مثال د پلارم لکه پلار چې د پارا د بچو نو د زامنو منځ کې اختلاف چې دی داغي د فیصله حق د پلار زیات دی کده پردي سړي زیات دی ٹھیک ده صحابہ منځ کې کچه اختلاف پېښ شوی وو نو هغه حق د فیصلی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دے اگر حق د فیصلی ستاو زمانه دے پاتش ودا چه خلافت د حضور علیہ الصلوۃ والسلام چرتا
یو ضعیف روایت هم نشته چې هغه دا ویلي چې ما نه رستو خلیفه به حضرت علی وي. چرته وصیت د پیغمبر نشته. پیغمبر دا شی په قوم پرېښو چې ما نه رستو قوم پوهېږه او انتخاب د امیر پوهېږه. تاسو خیال راغی د حضور وفات چې وشو قوم او صحابه ټول را جمع شو او انتخاب د امیر کولو. انتخاب د امیر ټولو په اتفاق سره د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی. اوس هغه بیا څنګه امیر؟ اگر اور داسې امیر نو مونږه دا خیال کړی دی چې را تخکاری چې ابوبکر صدیق ټول مال حالو والو حضرت علی ته اډو سپری نه خوا ځکه مونږ خو په دې قهر د چنډ خرونه یو دن کې ټغیږو کنه. مونږ خدا خیال دی چې را تخکاری چې دا د پاکستان خزانه و دی چې پی وزیر سودار څه یو مونږ یې پری خو پټاګه. هلته خلافت د ابوبکر څنګه و؟ نن ته بیعت شو او مازیګر له صادرې په اوږه چولی دي بازار ته روان. حضرت عمر په لاره ورغی ورته چې اینا یا امیر المؤمنین چرته ځې؟ وې دا صادرې خرڅوم چې باد بچله له ګوړه پیدا کړم نو بیا به د امارت کار کړم. ورته تا نه ټول دنیا بیعت کو امیر شوې اوس صادرې به ته په بازار کې خرڅ. ورته ما نه بیعت په دې خو نه دی کړی کنه چې زه به د بیت المال مال کور ته وړم او زه به خورم. اخر بچوله به روټۍ زه پیدا کوم او د قوم خدمت به فی سبیل الله کوم. ما ته خبره نو عمر فاروق وی چې نه دا د صادرو خرڅولو وخت چې دی دام قوم ته ورکړه او راځه چې بیت الله مال ته لاړه. ابو عبیده په دغه وخت کې د خوراک انچارج و ورله وی دا ابو بکر کور ته به د سړي په سر پاو وړلېږي. څومره پاو جامې ورکړه دوه جوړې جامې ورکړې چې یو به په جمی کې اغوندي او یو به په اوړي کې اغوندي. یو یې د خامتا سادر ورکړو چې دا به د شپې م اغوندي او که وخت ناوخته بې ځایه مړ شوې نو هم دا به دې کفن م. یو یې وله اوښه ورکړه چې دغه اوښه به میلمه مزمه دې کراشي د دې پای به هغې له هم ورکړي او په خپله به هم خوري. دا سیزونه او یو یې د لرګي یو لویه کاسه ورکړه چې دې کې به پخپله هم روټۍ خوري او که میلمه دې راغی نو هغې ته به هم دې د لرګي کاسه کې روټۍ راوباس. خبره د ګردې نر نه وه. هغه ورځ یو خوار سړي ځای کې وی چای اسکا چای اسکا چای اسکا مال رازان چې لاړم صاحب پتنوس کې یو قسم چینک راو او یو پیاله یې او پکې مصری دان دی او پکې چینی دان دی او پکې شیر دان دی او پکې کاشوغی دی او کرنچ کرنج دی او بیڑا دی غر کې مالک دا سکے جی دا میلمه میزمه لا ساتلې دی خدای دې بے خباس میلمه ما نه خدای چې کوم لوخي کې زه خورم پاغې کې به میلمه خورم ټیک ده چې کوم کټ کې زه د کېږم پاغې کې به دی ودی کېږي کینی زلار دی لنډای. تاسو خیال راغی کوم لوخي کې مونږ خورم؟ دا یو ورځ دا زمونږ د پېښور یو ډېر لوی مالدار سړی دی وزیر شوی هم اوس ورځو کې دی راغلی او د جلسو پروګرامونه هم جوړول. چې پروګرام هم جوړولو نو هغه غرمه وه زه مدرسې نه رالمه مال چې بھائی مې روټي کھا کې ته وات گل کر سم نو ما ته وی چې اسی بھی کھانے آنا مالاو نو مونږ خو اپریدی زمونږ خزی اپریدی دی نو زمونږ روټه دومره دومره دی د تبخی سکرکو ور سرا زمونږ د وطن د پیشتری ساگو وطنی طرز باندې پوخو خټ کې دله په د پاسه سور مرچ کې اسی جوړې دله او د لرګي کاسا وا باغې کې مې ول چرامو مستو بیٹک تنو ما ته وچ ای کی ما له روټیا نه ما ته چې روټیا کې گډی دې پیان مال ظالم روټیا ته ساګ ویلے پلیٹ اکاسا وا دلرگی
مال اے او پلیٹ ہے جس سے تیرا نانا جی کھاندا ہوندا ہے، اے او پلیٹ ویلا نا تو کھا لے مولانا صاحب تے واسطے گلاں کر سی، مال خدا دی قسم کہ روٹی خاصو تا تاں تواڈے نال مل جلسے تے جاسا نہیں تے نہیں جانا، اے خاص آ سکڑا کرا دا کوا مرائی کے خدا دا چل کوا دا ور سرے او نہ بجازیاں نو صدر و غم و غم یار میں مرنا مال مردار بھی ہونے تے خاصے تا سو خیال را رہی نو صدیق اکبر تا دلرگی کاسا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلیٹ دا ترکارے دمرا لویو دلرگی جوڑو چ سلور و کسب اوچت ہو دمرا لویو او دا دمرا لوی دلرگی زکا جوڑ کرے ہو چی اسے نا چی در اٹھائے پٹیم کی چرتا غلام رانا جدا پاتی نیشی او عام طور روٹائی با در سردار کونین چی وا نو خوروا بوا کدو یا کلا وحا نو پکی دوم رو با چی در تیکی با درک پکی نلگی لگ او اغا خانک کی بے در اربش و روٹائی ما تکڑا او اغا دیچکے بے پیرا وارو نو سرید بے جوڑ کو سرید عربی کی ماتی کڑی روٹائی توائی صحابہ ورطہ ورزوی یا رسول اللہ دا دیر خشے دے آغا ورطہ علیہ صحابہ فضل العائشت علن نسائی فضل العائشت علن نسائی کا فضل سرید علا سائر تعام دے بی بی عائشی فضیلت پٹول خز دا سی اچت تے لکہ دے ماتی کڑی روٹائی فضیلت پٹول روٹو اچت تاسو خیال نہ رہا نو عرض میں دعو عزیزان چی صدیق اکبر تا اغا دا لرگی کاسا دا دا بیت المال نور کرے دا دا اغا خلافت ہو چی چو وقت کی وفات کے دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ور تناستا وصیت ہو کر چی بچیا کم پینز سی زونا چی دا بیت المال نما تا ملاو دی چی زمرشم دا پینز وارا سی زونا عمر فاروق تاوالا کالا پلارا ولی وید بیت المال مال زما پکور کے حرام دے چھ زما دا قوم خدمت منقطی دا بیت المال مال دا اغا چا پکور کی جائز دے چھ کم سڑے دا قوم خدمت کی چھ کم دا قوم خدمت تر کی اغت پکور کی دا بیت المال مال باقی نشی پاتے کی عمر لے چھ ورور دا سامان عمر گریوان اشلو لو اللہ دے رحم پا ابو بکر کی دا سی بنیاد کی خوچ تر قیامت بے سوک انکریش دا بیت المال مال سوک واپس کی پاکستان دا بیت المال خو بیلی تا باشوا کورے وران بیت المال خوشتا نا آدھا دا خبر آدھا سیبا ہوئی تپا بستر دا بے غمائی کوئی خوب بنا او زما پا مخ کی او خیلاری جوڑا گی تپا بستر دا بیغمائی کوئی خوبونا سو خدا سی دی چی سار سوچ کئی چی بیگالا با سخرو سب پخو سو خدا سی دی چی سوچ کئی چی خدا بیگالا با سخرو ترو جماعتی اسباب ور سرد مقصود بی ذات شے عزیزانو یواز زان دعوی رہے تا سم ٹول دا علاقے ٹول غوڑی غوڑی مر تا پوشوئے خو غوڑ غوڑی ہے پا محلاو پا علاقہ کی چی یو سڑے دے افطاری پا ٹیم کی افطاری نوا او دے پیشبنی پا ٹیم کی ترکاری نوا دا ٹول علاقہ با پی خدای جہنم تنی ٹول علاقہ رو جرالا اول با پا علاقہ کی پٹا سی ایڈی پرے دے چیزا مونگ دے مالا تا علاقہ کی خدا سے سکنشتا چیزا نا چوڑائی نہیں ترکاری نہیں دا پیشمنی اسبابی نہیں تاسو خیال رہا نو ایمان با علا تی رہے خبری با اگدیشی یو سڑے حش تروان دے مونگو بیڑی غر کر اول زمولائے نا پا ایمان درتا ہے از امون جماعت کے لمبر تڑلے امام تاکا نا پیشمنے والا روڑی
ایو پیشمنے بھئی یا چرت دا غریبو او یا ہیر شیوی خیر پدرینی میں بجے پتہ ہو لگے دا چھو استاد لے چار اٹھائیں دا اوڑے زرزرم سا گڑ بڑ خوکڑا کچھ سار منزو شو کنا نما تا دیر ران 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 دیر ران ران راتا کاتا مالک اسنگا چل ویلک سوچ کو مولی سے پکار دا سڑے سڑے نبوری او نمبر ورتا ہو بک بک مائے واقعی بس زم غلی اگن دے پاسی دا مو روان شو عزیزانو من ملیان پا خدا باورو کا کمی دا تصور چلی کڑی چی دے مالت کی بسو کو گئی بھی کرنا سوکنا ہر بمی ہو کرنا دے چا پیشمنے بم خواری ہو کرنا دا پیران میران گواری دے خلوتنو کی ناس تی سیبا دا خو تا پختنا ہو کرنی سیر دوانا بمینے ہو بیسی دا خلی پختنا کی جرد خدیر جال کے زمان کم مرید چی دے ہو گئے نہیں تگے نہیں بربن نہیں بے پیشبنی نہیں بے افتاری نہیں دا چا تا پوس کرنی اصل دین بن کی نشنا سڑے دے حج تروان حج تروان دے پلا رزی شپک سو روپے ور سرے دے یو خضا لگی آدھا دا مڑخ رنا وخی پری کئی او پلوخی کیا چی دے ور تا ادھرے دو چی بی بی دا چکے اگر ور تل زلار لندوا زا وے نا حال باوے وے زا سد غریبان اوڑا دردے وے واللہ کدے پریدم چی دے حال نہیں ہے ویلی بچیا کنڈے سلور لونہ راتا یتیمانی پاتی نندرے مورز دا چیہ انوڑے روٹے راتا ندہ ملاو شے آرہ ورز روزم گرزم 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 ایچ پیدا نکم ماخام امدہ سے لارش نن سار چراواتم لونہ راتا ہوئی چی موری کنن دیم سرانوڑے نمونگ بحلا کی شبیت نو نور میلز پیدا نکره دا دا مردار خر وخی ما دا پارا رواجی زکر چی پا حالت تا استرار کی مردار خوڑلم سڑی تا جائز دا نو دا اوڑما چی ننش پا پی تیرش دی اجی سے بویلی چی اوہو لوی حج در باندی پیخ شو کم حج تروانے و کم در باندی پیخ شو ویل بودای زم در سر زم ویل نبا چی اتما سر سکے زمان کور کے سشتا نا چستا مل مستیا پی اوکم داغا مردار وخی بھئی ویالر سے چی دی خوزدر سر ازم و پا دی شرط بزم چی دا دا مردار وخی ٹوکرائی با ما پسار کئی ویال جامع با دی پلی تیشی ویال نا آ ٹوکرائی واغستا دا سخا دا مردار وخو دا پسار کرا و سخا وخو او با پیرا روانی او با کئی چو دا ستا دا زمانے دار اگمال کڑی بدا کارو من بدا کارو کور تا چورا سیدے لونے ور تا پا دروازہ کی والاڑی ویل موری نندیم سرانا اوڑا ویلی بچیا دیرے خیستا وخی میں در ترہ اوڑا لونے دیرے خوشحالش ہوئی ٹوکرائی کیا چکی خود یا جی اگا شپک سو روپے را پرانیستی او اگا بودھائی تیوی چیزا حشتا روانم خو دل با دستا ورد کے حج اکبر آست دل با دستاور کے حج اکبر آست صد ہزاراں کعبہ یک دل بہتر آست یہ ازڑ دا چاہ دا خدا دا پارا خوشحالول دا دا سل ذرہ حجنو نزیاد سواب رحمان بابا وی وی دخلی تر کعبی دا کعبہ بہتر دا دا خلیل کعبہ چاہتا ہوئی دا خلیل تر کعبی دا کعبہ بہتر دا چے سوک جوڑ کاندی ویران حرم دزڑ دا چادر وران حرم جوڑول دا دا خلیل دا کعبہ نزیاد سوا سردار کونین کعبہ تودرے دے ویل دا خدا پزات میں دے قسمی او کعبی تعالی خدای دیر عزت در کرے دے او کتا سو قرآن کی خدای پہ دمرا نخا پکی گی لکہ دیو انسان زرچ سو قرآن کی خدای پہ خدای عزیزانو شپک سو روپائی چیز سنور ورزو نہارو تا یک دم ورکی
نو آغا خوشحالی اس داغے انداز مرگ تا پتہ لگی چی چاہ گستی ہے سلور وارا جی نہ کہے دے سڑی تا دعا کر ورطوئی و سڑی آتی تا حج تا روان وے تا خو منسر اڈے رلویا میرا بانی اگڑا دا دینے کہے پا بدل کے اتچے مڑکے گے نو اللہ پاک دے دے مرک پا وقت کے دے ایمان دولت نصیب کا ایو جنہیں ورطا دارتا آدوے میں جنہیں ورطا چھوئے واجی صاحب استا دے دے دمرلوے میرا بانے پا وجے تچے مرشی یو پا قبر کی دی کیگ دی یو منکر نکیر در تراشی دا خدا توحید او دا پیغمبر رسالت در نا پختنو کی نو اللہ دی دا سی سوال جواب پخلا کے راولا چی دا منکر نکیر دا پکڑ نا پیزان خلاص کے آدرے مجینائی ور توئی چی واجی صاحبہ چی دا قیامت رسشی اسرافیل علیہ السلام شپیلہ یوغ گئی تولا دنیا دا قبرنو نرا پاسی نو پا دغا وقت دی اللہ دا دینے کئی پا بدل کے تا دا پیغمبرانو پا ٹولی کے شمار کا اصلور مجینے ورطوئی وی واجی صاحبہ دا دینے کئی پا بدل کے چی دا قیامت رضوی خدا عدالت کئی او جناب محمد رسول اللہ شفاعت نو دا دینے کئی پا بدل کے دا خدا دیدارا او دا جناب محمد رسول اللہ شفاعت دی نصیب شاہ دا دعائے ورطا اکڑا اگی خپل کار شروع کو اجی کورتا واپس را مرگری ورسر چکم تیارو حج لبزو حج لبزو اگی لار دے پاتش ای چی دا حج نرال نو دتا وی چی یادی شیع بیت اللہ شریف کی چی ناس تو فلانا خبر ادا سے دے ورطا وی زخو نیم تلے حج دیو پا دروگ ہوئے وہ پا عرفات کی را سر پی یو خیمہ کی وی وی واللہ قتل پا مزدلفہ کی دی را سر یو زیش پاوا واللہ قتل وہ ظالمہ ویلی جناب محمد رسول اللہ روزیتا منگ سر یو زی والار وی او دا خطاب درود دی وی او وی چیز نیم تلی طول او رس پا دی جگڑا تیرا چی دشپی و دشو آریانو چی خدای زنیم تلے دا مرگری میں ہوئی چی تا دشپی پا خوب کے جناب محمد الرسول اللہ گوری اور تا جیسے نن خدای ٹولا اور اس پریشان تیر او یا رسول اللہ آج تا نیم تلے وغی وی تلے دا جگڑا و ٹولا اور تا بچیا خپا کے گا ما تا چی پکم اور اس باندیا شپک سو روپے دا غیتی مانو او دا اگو پا خیٹا کی واچو لے نو پا مغا وقت اللہ ستا پا شکلی او ملیکا پیدا کر دا ملیکا بتر قیامت پوری حجو نا کئی او سواب بے خدا ستا پا ملنا مکیلی کی تر قیامت نو یا خو یو حجو شوے بوے او یا تر قیامت ازان حاجی کرو دا غریب دا غنے کئے پا ایواز کی نو دا خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا چے سوک جوڑ کاندی ویران حرم دزڑ اللہ دے دا توفیق در کی نو زمان عزیزانو منزونا او دا سونا حجونا ختمونا تلاوتونا دا پخپل زیڈی روچت کار لیکن یو درد دل زڑ قلار اول دا دی بیا مثال پا دے ٹول کائنات کی نشتا عزیزانو بلا در تور قیامت پورز با ٹول خلق پا خپل خپل رنگ کی گرفتاری ار سڑے با خپل رنگ بادشاہان دا زمانے با پا دی رنگ کی گرفتاری تا دا ملک بادشاہوی تا دا ملک بادشاہوی یا اللہ زو ما بادشاہی در کڑی وان او تارا کڑی وان تاسو ٹول بادشان ہوئی آو یا اللہ ما تاسو دزمک بادشان کڑی دے دا پارا ہوئی چی دا غریب آہ در نگورے مال ارانی دا غریب آہ
او تاسو نه د غریب احمال راغلو نو پخپل ذات می دی قسمی کبم پرې د غریب پا کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیته. سردار کونین فرمای تاسو ټولو مثال د شپون دی او ار یو شپون نه بد خپل خپل ګړو د چلو پختنه سمره چې د سړی حیثیتی سمره چې داغه پاوري عمره به داغه نه پختنه کی بادشاہانو د زمانه نه به دومره پختنه کی. تاسو خیال راکړئ دا سینې چې قوم او ملک په دوکا کې ساتي ستاد ملک وزیرانو ګورا غریب سړی درخواست ورو الاوډ ریکومینډډ ایشو پیشو هغه درخواست هغه غریب ګټ کچا متعلق افسر لیول ورته ماما بارو زبر پولیس پدې ونیس بارو وای جی وزیر صاحب راته بارو ځکه نه نسی امنډم و او چې د ذات کارونه مرش د کور کار مرش خورایو خورزو ترورزو ماما زه پکې راش هلته دې نخی کړی بیا د دې به خدای له جواب نه ورکوي په دې به خدای تاسو رانی سي نن ستا د ملک صدر اتیا لک روپے فارن کرنسی د خزې د سترګې چیک اپ د پاره لندن ته منظوره کړی دا او د قوم بچی په بم کباب شي لس زره روپے اعلان ورته چیو کی ناغم لس زره کاله بور پسې زینو اله بورته ملایي تاسو خیال راغ نن بیا په چوکیدګار کې بم خلاصه سو په کې الوتی کراچی کې ورشه نن بیا فوج طلب کړی شو اور پکې بیا بل دی دا ستا د ملک حال دی دا غي وجه څه ده چې حکمران طبقه دوکه باز ده دروغجنه ده بېمانه ده داسې خو کولی شي که ستا په وس کې یو شی نشته د عثمان ایمان پیدا کا یو سیټ به خالی شو هغې د پاره به دوه امیدوارو دعا یو به دشمنو او یو به رشته دار نو حضرت عثمان به چوکت چې دا سیټ زما دا دشمن ښه چلولی شي او که دا رشته دار یې ښه چلولی شي نو دشمن به په هغه سیټ ولګول او رشته دار به کنډم کړ قوم ولا راغې چې دا ته سکه ویل دلته سوال زما د ذات او د رښتې نه دی سوال د قوم د خدمت دی د قوم خدمت زما د دشمن ښه کولی نن چې دا ابی خپلې دننه راځه او چې د بابا خپلې په کوته کې به یو استاد املا بل عزیزانو د ټګی مزې ډېر په څلوېښت کاله د پاکستان کې د بجلیګر مولا په سپولي چې کوم سټار لګېدلی دی دا به قبر لزان سره وړي او د پاکستان ډېرې لس روپۍ والې ګوډۍ مې پالوتو ولیدي او بیا مې په کانټه کېدو ولیدي کمال مې ولیدو او بیا مې زوال ولیدو بټو صاحب خدای پاک دې اوس ورته معافي وکړي چې مړ شي هغه ته وایي چې خدای دې وبخي بس اپړ شو د شپې دوه بجې وي ما ته وایي چې مولانا صاحب یہ آپ کے مفتی محمود کیوں میرے ساتھ گٹ جوڑ نہیں کرتے دا سے کہیں اگر بدا سے خبر ہی کوئی نما اور تیل مالے جی اگر سر کا آمن ہو تو میں کچھ عرض کروں ویچے سر کا آمن کیسے مال پہلے بادشاہوں کے ساتھ جو لوگ بات کرتے تو پہلے سر کا آمن نہ آنے منگا ہم سر آمن گوارو کہ پغم وانو ہوئی نو مسکے اگر نشو ماں تو اچھے آن فرمائے مال پرائم منسٹر صاحب آپ غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور مفتی محمود آپ کی جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئے تو بات بن جائے گی نو ماں تو اچھے میں مغرور ہوں مال پھر سر کا آمن مان دعا
دو بجے وی دو پدلو دو پدلو دا زی اولاد صاحب چودا یو زل رنو تو سپین کو شیروانی اگستے ہو نو چ بارو تو مجی خان صاحب کیا کرتا ہے جب اندر آتا ہے دا دیم دا شکل تے گورے نو بات ہوئی جی خان صاحب نہیں ہے فوجی جرنیل ہے مال اچھا معافی مانگتا ہوں نو مات مات ہوئی چھے میں مغرور ہوں ماں اور تیل پھر سر کا امن مانگتا ہوں غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے ٹول واور غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے ویل اس کی کیا مثال ہے مال اس کی مثال اس دن اسمبلی میں آپ کی تقریر ہے جو آپ نے اسمبلی میں فرمایا کہ یہ کرسی بڑی مضبوط ہے مال پرائم منسٹر صاحب پھر سر کا امن مانگتا ہوں یہ کرسی رہے گی اور آپ نہیں ہوں دس شو ماتوی جی آپ کی اس بات نے تو میرے دل کو اپیل کی میں کل جا کر مفتی محمود سے زمین پہ بیٹھ کے بات کروں مال جو آپ کی مرضی ہے لیکن آپ کو یہ عرض کروں کہ جب آپ مفتی محمود سے بات کریں گے تو کوثر نیازی کو اپنے اعتماد میں نہ لینا ویل وہ کیوں میں کوثر نیازی نہیں چاہتا کہ مفتی محمود اور آپ کے درمیان میں گڑھ جوڑ ہو جائے کیوں پھر اس کو کوئی مولانا نہیں کہتا ہے میں نے سنا ہے اس کو لوگ مولانا ویسکی کہتے ہیں نیک بخت انمن لازما خبرہ کوثر نیازی پخپل اعتماد کے واغستو اگر ٹنگ کرو چھے قومی اسمبلی ماتا نہ کہ او الیکشن دوبارہ انہوں کی کنی داخل لگ دی خوری خوچی ٹنگے کو پیو بجے ٹنگ کو او پیو انیم بجے باندے دا لیف رائٹ والا پیرا ٹوپ کو دا مرائی نیونی و دا بلا را جو را ستاسو خیال را رہی ستاسو دوار چراو اتم بار درینی میں بجے وی سمان تمیو کتم الحمدللہ دا پیغمبر یو حدیث پاتے ہو چھ ما پہ عمل نو کرے نن پہ ہوش افضل الجہاد کلمة حق عند سلطان جائر لوی جہاد دادے چھ دیو جابر حکمران پہ مخ کیو حق خبر ہو آمین منو تا سو خیال رائے دی نظم عزیزانو عرض داو چھ حکمران طبقہ پہ خپلو عزائمو کے مخلصا ندا نو ننزک استا پہ ملک اور بل قرآن کی دے قرآن کی تاسو واورے دا الگ چھتا ستا قرآن واورو لو دے پسے یو ختم مام کرے دے اس میں دے درور تا جماعت کی وی مال چھ افسوس دا دے چھ زود رے دے شوے ما تا دخپو تکلیفی نستا دریور یو اللہ اکبر با ما ٹول عمر بل جماعت لہ ختم لانے وی دے چھ کم اللہ اکبر وی کن اگی کی چھ کم دل کشی دے دے خبر تاسو بھی پوئے گئیم کنا دے دغرون مر رب کبھی سر رب رب کے یو قط مڑائی بنی ہو گیا ہے مائے اس پر اللہ اکبر منصف ہوئی بھی آپ کھنا جی اور ایک جی کم دل کشیدہ کنا نو پاگے زب ہوئے گا زما عزیزان و عرض میں داؤ چھ اخلاص پیدا کئی درد پیدا کئی پردے غم خپل غم ہو گنئی پردے لوگا خپل لوگا ہو گنئی تیر اور رضو کی کوات نہ رات نہ یو بڑھے خزا لارکی ولار چھو ولار دا نو داسی ولار نو ما ڈرائیور تے ادھرے چھو ورطا ادھرے دو مالا دے والے ویل بچیا دارو لطلم خار لی او یو دوار آمیان را پاسے دا عجیب کی میں گھٹا وا سلوی خروفائی میرا غستے وے دارو لے امرانا واغستے آریانا والارے نرہ تسوک لارے ادھرہی نرہ تسوک باو راکے میں نو لے چھ راکے میں نو لے ڈاکٹر رزالہ راتلا آغا سرہ میں جوخ تکوزہ کاؤ سل روپائی میں والا وار چھ ورنی کن آگے لوٹ تا چھ دا سوکتو ماتے دا سوکتو دا سے اسمان تاولی دا او دستر گو نیو یو خدم را دمرا راتو شتو بس زم ٹنگ نشم اڈرے اور تمہیں تختا نونکی نوی چھ دے دا یو اسمان تا قتل پا خدای میں دے قسمی پا یو عرب روپای ارزان پا یو عرب روپای نو عزیزانو دا درد زان کی پیدا کی مونگ دنیا کی زان لنی پیدا مونگ دنیا کی بل لپیدا دا دے قرآن ویلی دی کم چھتا سوا رہے
کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. اخرجت فاعل سوک دے تاسو بہترین امت خو یہی او خدا وی ما د خلق د پارا پیدا کریے زان لنا چی تب زان ٹکیے زیرا من خمون زاو دست کو کدا ٹولا دنیا او بیا اسی نا نا تب دا خزو اصلاح کے تب دا لکانو کے تب دا جینکو کے تب دا زڑو کے تب دا زوانانو کے تب دا محلی کے تب دا علاقی کے من پیدا دی دا پارے عزیزانو تراوی خبر آوا من تقریر دا سید تیرا خوڑ گندی نوری خبری پکی راش تراوی عرض میں داو چی شل رکا تھا عمر فاروق کڑی او دو عمر فاروق قول پا باب دا مالا یو قلو کی محمول پا سیماد پیغ صحابی چی پیغمبر پا یو عمل لیدلے نہیں نو صحابی دا اغا عمل ایجاد نکل نو صحابہ شل تراوی یعنی پیغمبرم لیدلے ما تو گوری یو خبرہ مولانا اشرف علی صاحب کڑے اغاوی چی قیامت کے بعد ہر عبادت مطالبہ کی منزنا فرض روڑی سنت روڑی تراوی روڑی مطالبہ پا قیامت کے او شوا دا شلو رکاتو دا تراو او تاکڑی آتی اب آقی با کم زینہ پیدا کر سچال بکی مطالبہ دا اتو او شوا او تاکڑی شلوی نو اتب پاتا کی مجرشی او دولس بدرتا سشیشی انعام پاتیش خدای با پی نور صدر کی نو کیا با شل ضرور اس طوی چی سلویخ تو روایتم شتا نو مونگ دا پیغمبر پا بل حدیث عمل کرے دے چی خیر الاموری اوسطوها بہتر دا امرونو نا دا غی اوسط بھی نو ناتاو نا سلویخ بلکہ شل دا خیر الاموری اوسطوها دا یو خبر اخلاص شد مونز یو ٹکے بس واری نو بس کون نیت چتا سوترے نو اول ٹکے پکی کوئی سبحانہ کاللہم سبحانہ کاللہم دا سبحانہ کاللہم پا اصل کیو سبحانہ کا یا اللہ سنگو سبحانہ کا یا یا اللہ نا یہ لرش ہو او دیئے پا بدل کی میمی مشددہ رہو رہے نو سبحانکا یا اللہ نا سبحانکا اللہم یہ لرش ہو یہ عوض کی میمی مشددہ رہو رہے علیکہ سبحانکا یا اللہ بویکن نو دیئے لرش کولو دیئے پا عوض کی میمی مشددہ رہو رہے دیکھ فیدہ صدا دیکھتا گوری اس طرح سبحانکا یا اللہ دا دیدہ مانا دا پاکی دا تالرہ اے خدایا بس پاکی دا تالرہ اے خدایا اس یہ لرکڑا ہو یہ پا بدل کی میم را گئے سبحانکا اللہم شو اسی چا مانا شو اسی دا مانا شو چی پاکی دا تالرہ اے دا طول صفتن مالک خدایا ٹکس نوال خون زیادو کا وہ زیاد سبحانکا یا اللہ نے سبحانکا اللہ ہو مز کا جوڑ کر چی میم مستجمع دے تولو صفاتو دا پروردگار عالم لرا اس دی میم پسی او بزرگی او دو شیر اوی اے ربا وی میم دخ پینا دی قربان شم میمد اخبین دی قربان شم مالا دی آسان کرد جانان سخت منزلنا زبد خدا ہے وہ طول صفتون را جمع کولو پسی چرتا گرزے دے میمد اخبین دی قربان شم مالا دی آسان کرد جانان سخت منزلنا اس دا میم ستر گئی دا سی کا خیال میمہ دستر گئی دی لگے شما
میما دسترگی دی لگیشم مادر کی اولی د جانان ټول صفاتنا نیو اللہ اکبر نرستو چت سبحانک اللہم وے اور سرد تصور دائی چپاکی دا تالرا اے دا ٹول صفتن و مالک خدا ہے خیر دا منس کی پریدو التحیات تحیہ پا عربی کی توفے اور ڈالے توائی ستوائی توفے اور ڈالے التحیات للہ والصلوات اس تا سنن کے پتہ نہیں لگی تحیات اللہ علیہ وسلم اور بیا پر تراویو کے خود بیا دیر گھڑ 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 پتہ نہیں لگی اور بیا جناب کے صاحب تیرائے خدا دے امان رہے لا پیا پہ کی دخار چے تحیات اللہ وسلم و طیبات و سلام آئے کا و رحمت اللہ و برکات و رحمت اللہ جی بھی دیکھو صاحب کو تکی دی کے پار طرف تھی ہوا تحیہ پا عربی کے توفے اور ڈالے تو دا قصہ دا سی ہوا چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ معراج تلاڑو نڑم بنے تپوس تے پروردگار عالم دا کرے چھ حبیبہ یو دوست چھ بل دوست تزی نصد توفہ اور ڈالے زان سروری چھے دے دنیا نہ رات لے نو مالا دے سر اوڑی دی خدا پاک ورطا مالا دے سر اوڑی دی دے سردار کونین ورطا فرمائی التحیات للہ والصلوات والطیبات توفہ میرا اوڑی دا پروردگار تعالی دے چشی السلوات والطیبات دا منزونو استا دا پاکے بیان کہ خیالو کئی ار چالا با دا غد شان مناسب توفہ اوڑی ار چال توفہ با اوڑی او دا غد شان مناسب با اوڑی عزیزانو زمونگ دے ملکی کا خیالو کئی او زمولای مد چاوادی مالا کار خیر دو خو ودون مدون دا زممنا او ندا ودون دا سڑی توب دی چے سڑے ورشی والا کار رولی گی نو آگے بانے دالکا او دی جینای لاس ملو شوی نو اس دید بد زناور جوئی کہ دا خیال نہیں چلکا دی ملال دا کارڈ لے گا مانا دا پلیت کارڈ خمود یا صاحب اپا کیا لکا جی میں فو تو بس تغفا وہ بیڑا پر صد سڑی زامن یہ کتسپا لائی مال دا خبیا پا کارڈ کی لکلی چی فلان شپا برات ہوگا فلان رات پلانے ہوگا مہندی ہوگی اور فلان رات محفل موسیقی ہوگی نو محفل موسیقی مالا مالا کاٹ لا نو آرا گناہ و جرم دمرا عام شو چی خلق دا تصور نکی چلکہ دا مولا دے یا شیخ دے دلتا خود دا سی گن نہیں دی ورلے گل پکا یو سڑی مانا گلا اکلا زوی مادمی او کاٹ بیدر رے گلے ہو مبارکی دے مانکرن مارتل مال ما حپ عمر کیم چاہتا مبارک مبارک نہیں دی دی یو شیخ چی مبارکی زمان پخلا نہ مبارکی او چی سپیرے ہی نو زمون پا خلم نا مبارکی او دا با یا سپیرو یا با مبارکو چی مبارکو مبارکو دا تا دا کم ادا سی دا سڑی توب کار کرے دے چی مالا دے کار را دے گلے میں فلی موسیقی بھی ہوگو دا ڈم بچیا خود ڈم ہوئے او دا ڈم توب کار دے مات را دے گلے ویل با دا پلار من توبہ پا تقریب کیوں نے مالو اللہ کری پرید تا دا زمون ملک شو سے اس توفہ ڈالائے با آر چالد آغا دا شان مناسب بڑی دا سردار کونین عقل اللہ شیخ صاحب جنڈائی موا کی نال اثر دا شیرینی غم شو جو یو غم ندے تخیال کہو زد سوے ماغا سرد سو غم ما تا گوری ما تا زنو سردار کونین عقل تا گورا داغد شان مناسب تو قول التحیات للہ والصلوات والطیبات اے اللہ توفہ میرا اوڑی دا تالا دا منزنو استاد پاکے بیانو
اللہ ڈیر آلات اللہ اور تصوی السلام علیک ایوہ النبی سلام دی پتا باندے زما محبوبا سردار کونین ورتویا اللہ زی آواز نیم زما ڈیر مرگرینی السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اے اللہ پا ما خود سلام ہی لیکن ستا پا بندگانو کی جکم زما امتیان دی پاغی دیم سلام ہی عزیزانو دا یو دا تحیاتو مزد اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد دلتے سوال واوری جواب بے بیا لٹھوئی اللہم صلی علی محمد اے اللہ رحمت لگا پا محمد کما صلیتا لکا سنگا چتا رحمت لے گلیو علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم دم رحمت پا محمد لے گلے کا چتا پا ابراہیم وعلا ابراہیم باندے لے گلے نو رتبہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چدا دا ابراہیم امرادا کداغن ازیادا نو رحمت پہ دبانی زیاد پکارو کداغا عمرہ پکارو زیاد پکارو او دی الفاظو کی لگو گرزئی زان لیوانے کی چی کما سواللہ تعالی کسنگا چی تا رحمت لے گلے پہ ابراہیم وارے ابراہیم بانے نو پکار داو چی پہ در رحمت دا در رتبے عمرہ وے خیال درہ ہے دی الفاظو کی دا پیچیدگی والے لے یو بدا جواب ماتا پیدا کوئی پدی ملیانو پسی گرزی لکا یو رزمی یو خبر کڑی وا میں چاہ قربانی ابراہیم علیہ السلام کڑی اخوخی چاہو پڑی نو دی گرزی درہ گرزی دی چاہ بورتا لے لکا دا کی خبر مو دین کی اختراف رازی آپ یو مولانا سے تورغلی دی لکا اخوخی چاہو خڑی ویلا بجدیگر ملاو خڑی ساس غزب دی جوڑ کڑی دی اس دی پسی بگرزی چن رتبہ دا رسول اللہ اچھتا تھا دا ابراہیم نو کما صلی اللہ علیہ ابراہیم دا ابراہیم عمر رحمت پہ لے گا داولی ویلی شنی دا دے جواب با پیدا کوئی واخر دعوانا الحمدللہ اللہم احسن ناقبتنا فی من پہ اخلاص دعاو کئی چھ خدا زمان دے ملک دا امن او دا سکون اسباب پیدا کی خدا دا موجودہ قہر چکم زمون پا ملک نازل دے یا اللہ پا خپل قدرت کامل سر رفت خدا دا دا قوم بچی چی بے گناہ کباب کی گی یا اللہ دا چی سوک کئی تباہ و برباد کی خدا تباہ و برباد کی دعاو کئی چی خدا روس تباہ و برباد کی خدا امریکہ تباہ و برباد کی خدا اسرائیل تباہ کی یا اللہ دا دے طول مرگری تباہ و برباد کی خدا زمون دے ملک دا خیر اسباب پیدا کی یا اللہ زمون دے ملک دے مل قانون قرآن کی خدا دے مل قانون قرآن کی یا اللہ زمون پا جون مونگ تا دے ملک فیصلے پا دے خپل کتاب و خیر شرم پردہ مساتے بچو تم ہدایت دنے کہو افغان معاجر دے پارا دعاو کی چھے اللہ با عزت طور دے خپل ملک سببو کی او دے خیر او دے عزت اسباب ورطا جوڑ کی انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنا مسلمینا والحقنا بسلم